بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم دوستانو، امید لرم تاسو روغ جوړ او خوشاله وي او ژوند په مزوګ به. دوستانو، کوټه نه یو ډیر زیاته دردناک او افسوسناک واقعیا را مخته شوې ده چې یو سردار چې یو الګ ستلی او هغه الګ دلاسه قتل شوی دی. ته الګ څوک دی او دغه سردار یو څه غلط کارونه سله کولو؟ دوستانو، د بارے کې ټول معلومات د ویډیو کې شریکام او که تاسو ټول معلوماتو باندې ځان خبرول غواړئ، مونږ ویډیو ځان سره تر اخره پورې وګورئ. او چې کوم ملګري مونږ په چینل باندې نوي دي، هغوی د مونږ چینل مخه ځان سره سبسکرایب کړي، ټلې نشان دی وي، ترڅو مونږ راتلونکي معلوماتي ویډیو هغوی ته آسانی سے ملاو شی. دوستانو، دا واقعہ دے کویٹ دا چی یو سردار چی نوم ظاہر شاہ ہو دیر زیادہ بے دردے سا صرف پیسو دے واجہ قتل چھلے دقا یو زاندہ یو الگ ستلے ہو آغا سب دقا زناگانے کولے غلط کار غلط نتیجہ دقا دا لوٹیا عمل کولو یو مکرو فیل کولو آغا مکرو فیل خوب دقا کولو دقا الگ بندے پیسے کھوڑا لے دقا بندے وہ خرچے کولے خوچے کلا دقا الگ دا او قتل چی یو رس دقا پلاس کی دیر زیادہ پیسے دی هغه دې بهانې باندې ځان سره بوتلو چې رسا زنا وکړو. او چې کله بوتلې دی هغه ځای کې دا کاسې قتل کړ، دا سردارې قتل کړې دي او هغه ځنه هغې نه بعد هغه ځنه تښتېدلې دی. پولیسو دا کس گرفتار کړی دی، کس دا الګ یې چې دا کار ما خپلې خوښۍ باندې نه کولو خو دغه زه مجبوره کړی یم. او چې کله ما دا پیسې وکتلې او ما دا وکتلې چې دغه نه زه خپل بدل اخیستل شم، نو ما هغې نه بعد به دا کس قتل کړو او زه پرې پښیمانه نه یم. دغه ما سره ډېر زیات ظلمونه کړي دي، ما ډېر مجبوري وخت هغه سره تېرول، ما چې دا زنا کولو ما دا خوشحالي نه وه، دې کې زه خوشحاله نه وم، خو دا ما مجبوري وه. دوستانو، چې کوم خلکو ته الله پاک طاقت ورکړي اور چې هغه کې بیا رحم نه وي، هغه به داسې غلط او مکروف فیل ته لاس اچي. دوستانو، مونږ ته پکار ده چې مونږ خپلې معاشرې داسې ناسور چې دي هغه لرې کړو. اور تا چې کوم قتل یې کړی دی بې شکه غلط یې کړی دی، که قانون مونږ قانون مضبوط وه نو کیدای شي دغه کاس قانون لاره اختیار کړې وه، دغه قانون لاره اختیار نه کړه، دغه بیا داسې لارې ته لاس واچولو چې هغه اختتام چې دا هغه پانسي ده. دوستانو، دې بارے کې تاسو سره رائے ده کومنٹ سیکشن کې، بل رائے ضرور وکړئ.